لخاغلی شمشاد انگار نه یا بس این سب دا خزی چې د بیمار ته پوس لاړی شي پاغه باندې یو نظم دی وی چې لک شانټب شي زنانه غ بیمار وجنی چې لک شانټب شي زنانه غ بیمار وجنی لته میږي ور پسې ګرځي زخمی مار وجنی زړې پرې باسي بینېټه بدغه خوار وجنی تپوس لرا شي ورته وای زه دې او پیجندم سر پر راخته کی پلان کې یم و دې نه پیجندم پسول کې نه دې نه خبره د دنیا نه پروت ته پزړې تیار درا تخکاری سرګردان پروت ته سومره غټ کټ او سنگ خراب شو سبې ځان پروت ته خور ناشنا شن مرزونه دی بلشان دی وسو غریب غیر ک بچ کې دې ته نه ډیر ګران دی وسو نو څنګه چې دې دې دا مرز زما د نیا دا سی او بل می د مور د ترور د زومه غ ماما دا سی او میاشه کټو خور اخره کې خو بیا دا سی وو نه نوڼه تیرې د نه ګوټو به تیرې دی او چې دته ګورم د قشان سختې پاغه تیرې دی نو ټولې ته مګرځه یوه کسه کېنې دته د شپې نمبر په نمبر خیر دی راپاسې دته او خره ته نخ کاری کوی ګورې څوکې دته په ده کې څه دي دا جس خو دوړېدلې دی ټول خپې لاس لاسه کې چې دا مخ هم پړسېدلې دی ټولې نو اسې مګرځوی نور په ډاکترانو باندې ډاکټر به څه وکړي په داسې مریضانو باندې زړې ګړوب شوی دی په ډېرو دوایانو باندې مې خو زوی هسپتالونو ته د وړو نه دی او ګاټي ورپرې وته ښکاره د بچ کېدو نه دی نو بیا چې رسخت اخلي په شور او په غوغا باندې مونږ بخلې مونږ بخښي په جړا باندې خدای دې دا سخته کې اسانه نوره تا باندې اوس هم واړه په کور کې پریښي دي زه بیا به راشو خدای دې دا شپه کې په خیر تېره نو سبا به راشو چې کور ته راشي وګرځي به مازیګر کلي کې په یو وخت به ټولې ښځې کې خبر کلي کې نور به تیار کړي او 1500 لښکر کلي کې ټولو ته وایي چا ته مه وایه پلانې ښه نه دی او د هسپتال یې واپس کړی دی خانې ښه نه دی نو سحر چیزی وی ماشومان را نه په زور منه کې سخادینه د بنده بد ښکاري سکور منه کې دا شپک به بوزم خفه کېږي خدا نور منه کې نو څوک ورته شپه وکړي انګاره څوک واپس تېرا شي او پرېږدي چېرته چې د ښځو په نوټس کې راشي